تون ظاهری و باطنی یو شکر گزار بندو کان صابرا علی بلائه عز وجل د حق پلارکی د دې دین حنیف سمحو سهله د دې مظلوم ملت بیا د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه د دې پاک مظلوم مذهب په ذب و په دفاع و په خدمت و په تایید و په ترویج و په اشاعت کې څومره د اغیارو یا څومره د مخالفینو د جانبنا کم امتحانات کم شدائد کم نوائب من جانب الله عز وجل چې ده ته متوجه شوي دي د مبارک پاغی صابرو د تحمل د صبر او د برداشت نه پاغی باندې کار اغستی و کان هادیا مهدیا په خپله هدایت یافته و د خپل زمانې د یو عظیم غوث د حضرت شاه رسول طالقانی رحمت الله په لطیفه د قلب بیعت واغسته په دغه نظر به د مبارک ته ګورئ بیا د مبارک صاحب تربیت د مولانا محمد هاشم سمنګانی رحمت الله تعالی علیه مبارک په لاسونو مبارکو باندې وش قطع نظر د دغې تربیت د دغې هادیانو نه دا مبارک په بچپن کې په زمن د صغارت چې کله دې مبارک وړوکی ماشوم دی یوسف مانوی صاحب په درۃ البیان فی سیرت اخونزاده سیف الرحمن کې فرمایي وی د مبارک با کان محبا للنبی د سید الکائنات صلی الله علیه وسلم مبارک سره بے حد او بے پایا مینه وه کله کله به یې دا سور سوچه ګلاب راواغستو او دومره مبارک با ادب و د هغه ګل د ښایست تشبیب یې د سید الکائنات د سپین مخ سره ورکوله د هغه ګلابي د ښکلي مخ سره به یې ورکوله ځکه د وجه د شبه ازیدی مشبه به کی وکان یشبهه بوجه النبی داسې به یې نه کول را رهنما نعره تکبیر